بسم الله الرحمن الرحیم. د څېړنې د میتودولوژي په سلسله کې دا ځل د 5م څپرکي په برخه کې موږ او تاسې پر متحولینو باندې غږیږو. متحولین البته د احصایې د درس هم یو برخه تشکیلوي، مګر همدارنګه چونکې احصایه خپله د څېړنې یو فرعي جز موږ بللی سو په بعضو ځایونو کې چې کاریږي، نو متحول هم د هغو څخه یو ځانګړی جز بللی سو. متحول د مخه تر دې چې موږ موضوع پر اقسامو د هغه پر استعمال او پر دندو باندې خبرې وکړو، یو ځل باید دلته موږ او تاسې متحول وپېژنو چې متحول څه ته وایي. په انګلیسي کې متحول ته موږ او تاسې ویریبل وایو. ویریبل څخه هدف څه دی؟ ویریبل یعنی چې حرکت پیدا کوي، یعنی چې شورشت پیدا کوي. د شورشت څخه هدف دا دی چې هغه خوځېږي، یعنی د یو پاور په ذریعه یا د یو بل خارجي بهرني زور په ذریعه یا ابزرویشن په ذریعه د څه کېږي، په حرکت پیدا کوي. معمولا د څېړنې لپاره چې کله موږ کار ورباندې کوو، زموږ خصوص لپاره چې هر هغه سټډي کې هغه ابزرویشن حسابېږي، هغه زموږ خصوص لپاره ویریبل متحول بللی سو. د متحول لپاره په مختلفو توګو سره موږ او تاسې تعریفونه ورکړي دي او ورکوو یې. یو د هغو څخه موږ وایو چې دا موشن آف چې دی، دا یو موشن دی چې ابزرویشن ته حرکت ورکوي. ابزرویشن زموږ خصوص لپاره هغه د سټډي ویالیو ده، هغه د تحقیق او د څېړنې ویالیو ده چې پر هغه باندې موږ او تاسو کار کوو. نو دغه ابزرویشن ته چې کله حرکت ورکول کېږي او حرکت راځي، دغه ته ویریبل وایي. ویریبل چې د ویریشن څخه هم حساب اخلي، یعنې هدف یې ټول دا تغیر پذیره دی. وخت چې تغیر پذیر وي، نو دا څو حالتونه اختیاري. ځینې وخت خپل له ځان تغیر پیدا کوي، ځینې وخت د بل په زور تغیر پیدا کوي، ځینې وخت د څو متحولینو په منځ کې بل ډول تغیر پیدا کېږي چې هغه ګونګ ورک وي، یا داسې یو حالتونو کې راځي چې هغه دخالت کوي پکښې کې. دا څو شکلونه د متحولینو لپاره موږ او تاسې لرو. مګر په صورت عموم کې که چیرې موږ او تاسې ورته راسو، متحول د احصایې یو ډېر اساسي برخه ده او په څېړنه کې هم همدا شان یو اساسي رکن بلل شوی دی. دلته د مخه تر دې چې موږ او تاسې متحول ته ځو، پر دوو عمده اصطلاحو باید موږ او تاسې پوه شو. وروسته تر هغه باید موږ او تاسې متحول ته داخل شو. یو موږ او تاسې ورته لرو، په د احصایې په ژبه کې هم لرو، مګر د څېړنې لپاره یې جدا تشریح کوو، چې یو کانسپټ ورته وایي او بل ویریبل ورته وایي. کانسپټ څخه هدف یوازې او یوازې منټل ایمیج دی، یعنی ډېر یو سبجکټیو اړخ دی، بل هیڅ بل اړخ پکښې شامل نه دی. د منټل ایمیج څخه هدف دا دی چې هغه یو خیالي فکر دی، د هغه فکر پر بنیاد باندې موږ نسو کولی چې هغه په هغه کانسپټ کې اندازه کړو، تر څو چې موږ دغه مفکوره‌یي خیال تغییر نه کړو په یو متحول باندې چې بالاخره هغه کوډ ته اماده سي او موږ پر هغه باندې کار وکړو. متحول برخلاف د کانسپټ هغه څه دی چې اندازه کېږي، هغه څه دی چې د تحلیل وړ بلل کېږي، او کانسپټ یو خیالي ایمیج دی چې هغه بیا وروسته په ډېر لوړو اډوانس مرحلو کې بیا موږ کولی شو چې هغه دا کانسپټونه هم موږ وکولی شو دیمونو ته انتقال کړو او هغه تحلیل کړو او اندازه یې کړو. مثلا د مثال په توګه که چیرې کانسپټ لپاره موږ او تاسې راسو یو تصویر ښکاره کړو، نو موږ مثلا کولی شو یاداشت ونیسو. په دې ځای کې زه مثلا لیکمه اکسلنټ. دا یو خیالي اړخ دی چې هیڅ کوم نوع درجه مثلا دې ته فعلا نه درکول شوې. دا چې کله موږ انتقالوو ویریبل ته، نو موږ کولی شو دا پر طبقو تقسیم کړو، درجې ورکړو. اکسلنټ په څه شي کې؟ آیا دا په انکم کې دی؟ مثلا طبقې ورکول کېږي. آیا دا په وزن کې دی؟ یا مثلا دا په مثلا موږ ویلی شو دا په هایټ کې دی؟ او یا مثلا په دې ترتیب سره چې هر کوم نوع ویریبل ورکوي. ځینې وخت مثلا موږ کولی شو بله کټګوري ورکړو د کانسپټ لپاره، مثلا پیسه‌دار ریچ. آیا دا په جنډر کې دی؟ مثلا په نارینه او ښځینه طبقه کې دی، یعنی په میل او فیمیل طبقه کې دی؟ دا باید په دې ځای کې واضح شي. نو دا د کانسپټ د ویریبل توپیر دی. د دې څخه وروسته چې موږ پر بل اپشن باندې کار کوو، هغه د دوی دواړو په منځ کې توپیر دی. مثلا موږ سره کوم غواړو دا توپیر پیدا کړو. دلته راځو، په دې ځای کې موږ لیکو types
of variables یعنی د ویریبلز یا د متحولینو ډولونه مخصوصا په مختلفو څیړنو کې په ډول ډول دا کار اجرا شوی دی مګر که چیرې موږ سیستماتیک اړخ ته ولاړ شو موږ یې درو طبقو ته تقسیموو یو یې پر اساس د کازل ریلیشنشپ کوي یعنی د علت پر بنیاد باندې غواړي طبقه بندي کې چې د کاز او افیکټ چې ورته ویل کېږي پر دغه اساس باندې غواړي طبقه بندي کې بل د هغه څخه چې ډېر مهم دی مثلا د سټډي ډیزاین پر بنیاد یې کوي دا دوهم ډول طبقه بندي ده چې متحول تقسیم کېږي دریم ډول چې زموږ او ستاسې د پنځم څپرکي دوهمه برخه تشکیلوي هغه د میجرمنټ یا اندازهګیري د واحد پر بنیاد باندې تقسیم بندي کوي که چیرې موږ راشو د دوی تشریح ته په ترتیب سره یو ځل بې نومونه د ځان سره یاداشتوو کازل ریلیشنشپ خپله بیا پر څلورو طبقو متحول ویشلی دي یو ته ویل کېږي مثلا چینج ویریبلونه هغه چې تغیر خوړونکي وي دوهم ته لیکلي دي آوټکم ویریبلونه او دریم ته لیکلي دي ویریبلز چې افیکټ کېږي د چی شي له اساس څخه د کاز او افیکټ رابطې پر اساس کاز او افیکټ ریلیشنشپ پر اساس باندې دریم ډول چې دی هغه موږ او تاسې لینکینګ ویریبلز ورته وایو دا هم بیا راځو څه ته ویل کېږي پر کوم تخنیک دی په دې ترتیب سره به موږ ټوله په ترتیب سره یو ځل کازل ریلیشنشپ خلاص کړو بیا به سټډي ډیزاین خلاص کړو او بالاخره به یونټ اف میجرمنټ ته ورشو